سحسین دی نازمین دی دا زما درب قرآن دا زما دسترگو تور دزنا تکور می دی قرآن صفتو نکلی زما درب رحیم کریم رحمان فوالله ربان دی گران دی دا قرآن می دا رحمان نازل کړی می سبحان دی دا پو میاش کی دا رمضان بزریات جبرائیل دی پو امام المرسلان نازل کړی می سبحان دی دا پو میاش کی دا رمضان بزریات جبرائیل دی پو امام المرسلان پراتلو سرایخ پورکلو وحدانیت دی پاک سبحان والله ربان دی گران دی دا قرآن می دا رحمان سحسین دی نازمین دی دا زما درب قرآن دا زما دسترگو تور دزنا تکور می دی قرآن صفتو نکلی زما درب رحیم کریم رحمان والله ربان دی گران دی دا قرآن می دا رحمان سکینی پلو ستولو دی خوندو ندی والله پا مزا مزا لو ستولو کی اجرو ندی والله سکینی پلو ستولو دی خوندو ندی والله پا مزا مزا لو ستولو کی اجرو ندی والله چی دیو خستل خوندو نبیا دیو گٹو ایمان والله ربان دی گران دی دا قرآن می دا رحمان سحسین دی نازمین دی دا زما درب قرآن دا زما دسترگو تور دزنا تکور می دی قرآن صفتو نکلی زما درب رحیم کریم رحمان فوالله ربان دی گران دی دا قرآن می دا رحمان دا معازم دا اقرار دا موعدا دا پر اختیار راولو بی قانون پا هر یو ملک پر اختیار دا معازم دا اقرار دا موعدا دا پر اختیار راولو بی قانون پا هر یو ملک پر اختیار رپاو بی بیرغ پا امریکا او هندوستان والله ربان دی گران دی دا قرآن می دا رحمان سحسین دی نازمین دی دا زما درب قرآن دا زما دسترگو تور دزنا تکور می دی قرآن صفتو نکلی زما درب رحیم کریم رحمان والله ربان دی گران دی دا قرآن می دا رحمان هغسو چی سا عامل وی اولا ریپ تا ایمان تدها غنیک پختان و شفاعت کلی پا سخت آن هغسو چی سا عامل وی اولا ریپ تا ایمان تدها غنیک بختان و شفاعت کلی پا سخت آن تشفی می پا محشر شوائی سانا اولا اریان
او الله ربان دي گران دي دا قرآن مي دا رحمان سو حسين دي نازمين دي دا زما دا رب قرآن دا زما دسترگو تور دستوتا كرمي دي قرآن صفتو نكري زما دا رب رحيم كريم رحمان او الله ربان دي گران دي دا قرآن مي دا رحمان صفتو نكري زما دا رب رحيم كريم رحمان او الله ربان دي گران دي دا قرآن مي دا رحمان او الله ربان دي گران دي دا قرآن مي دا رحمان.